ملګرو تاسو دغه ویډیو وګورئ، د هغې نه بعد یو څو مهمې خبرې کوم. خبرې واورئ، فایده به در کې، مخکې ملګرو سره شریکې کړئ. نو زه به تاسو له نور څه نشم ویلی، خو زه به تاسو له د پیغمبر مقابل د صحابې نه کوم، خو زه وایم چې زمونږ د سوالې دپاره دا سړی چې راغلی دی نو دا هم د پیغمبرۍ د درجې نه کم نه دی. دې کس ګستاخی کړی یا ګستاخی نه کړی؟ که ګستاخی کړی نو دنیا کې مورته عذاب میلاو شو او آخرت کې بلار رب العالمین جهنم ورکی. او که چرته د خولې تعبیر تې وران شوي، کم خلک چې وایي چې دې ګستاخی نه کوله، تعبیر تې وران وشو، نو الله رب العالمین به د دې په نیت باندې فیصله کوي. چې نیت یې د ګستاخی نو الله رب العالمین به جنت ورکوو. نو دې کس نه به تیر شو. راځو هر هغه ګستاخ چې د رسول الله ګستاخی وکړي او په هغه باندې ګواهانی چې دې ګستاخی کړې ده، د هغې عذاب او د هغې سزا په معاشره کې دین اسلام څه مقرر کړی ده. نو ورونو، هر هغه کس چې هغه ګستاخی وکړي د رسول الله علیه السلام، د دې کس قتل واجب دی، فرض دی. نه به حکومت ته کسی، نه به د کلي قوم مشر ته کسی. کم کس چې عین موقع موجود و د هغې مخې ته ګستاخی وشوه، په هغه کس باندې واجب دی چې د دغه ګستاخ نه سر لرې کړي او دا مردار کړي او دا مړ کړي. حدیث د ترمذی په دلیل دی چې د رسول الله علیه السلام په دور کې یو ړوند صحابي و چې د هغې ښځه کافره وه. کله به چې د رسول الله علیه السلام سره دغه ړوند صحابي په مجلسونو کې کېناستو، نو واپس به د شپې کور ته تلو، نو هغه زنانه به د رسول الله علیه السلام ګستاخی کوله. دا صحابي فرمایي چې یوه شپه ماته کله پته ولګېده چې زما ښځه اوده شوه، چاړه مې راواخیستله او دا زور مې پرې ورکړو په خېټه کې او مرداره مې کړه، او د شپې مې د خپې نه ونیوه، بهر مې راوویسته. نو کله چې سهار شو، خل خبر شول چې یاره دلته یو ځوانه ښځه زنانه وفات شوې ده، مړه شوې ده، چا ورسه ظلم کړی دی. نو رسول الله علیه السلام اعلان وکړو چې دغه زنانه چا وژلې ده، چا مړه کړې ده. نو حدیث کې راځي چې دغه صحابي باندې یره راغله د سیره پیدلو. رسول الله علیه السلام ته ورپاڅېدو چې پیغمبره، دا ما وژلې ده، ما مړه کړې ده. رسول الله ته پوښتنه وکړه چې دا دې ولې وژلې ده. هغه صحابي ورته وفرمیل چې د الله رسول، دا زما ښځه وه، زما کې بچیم شوي وو او ماته ښه ګرانه وه، خو صرف ستا ګستاخی کوله، زه به چې کله د شپې کور ته واپس شوم نو بس ما مرداره کړه. رسول الله علیه السلام ورته وفرمیل چې ښه کار دې وکړو. نو د دې حدیث نه دا معلومه شوه چې کله څوک د رسول الله ګستاخی وکړي، هغه بغیر د حکومت د خبرولو نه یا حکومت ته حواله کولو نه یا د مشر قوم قبیلې د هغې د خبرو نه بغیر، د هغه مرګ واجب دی، هغه مردارول شي. ځکه ګستاخی دا یو غټ جرم دی او یو غټ ظلم دی چې زمونږ د اسلامي ملک کېږي. او زمونږ د ملک مطلب چې زمونږ ملک په دې مطلب جوړ شوی دی چې لا اله الا الله محمد رسول الله، نو ولې په هغه ملک کې د رسول الله علیه السلام ګستاخی کېږي؟ او عام پیغام هغه خلکو ته ورکوم. الله رب العالمین فرمایي، لا یجرمنکم شنعان قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. د یو سیاسي پارټي سره مینه محبت کې، خو هغه مینه د ستا دې حد ته ونه رسي چې تا نه بی انصافي وشي. مطلب د یو پارټي سره مینه محبت دومره زیاته مه کوه چې ته د اسلام نه پکې تیر شي. او دا بغزم دې حد ته د یو بلې پارټي سره دومره مه کوه چې ته د اسلام نه پکې تیر شي. ستا دغه لیډر چې ته صفت کې په میګ باندې چې دا د رسول الله درجې ته رسېدلې دي، ګیرې خرولې ده، بریتونې پرېخوستې دي، پینسې ښکته دي، قران کریم ناظره به ورته نیز ده، پنځه وخته مونځ به په جمع نه کوي، یو دینی خبره به نشي بیانولی، او ته دغه د رسول الله علیه السلام درجې ته رسې، نو دا ظلم دی، بې انصافي ده.